شاكر زفت في بوك مخا هاو يا تينغ ميمان سبغي كي غرانا هاو يا خبل دين يم المنا راغلي ما هاو يا خبل دين يم المنا راغلي ما هاو يا شندي مغدي ودي چودي غرانا هاو يا استاد كمسلي يا ريتا مسلي يا بتيروما هاو يا خلي دبينو دكراو لجانا هاو يا جيني بيار بسي بنغلي خوللي دينا هاو يا جيني بيار بسي بنغلي خوللي دينا ديرا مننا ميرا باني كيف هو هذا؟ بس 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 د سواد دے پروگرام تا دے مشاعرہ بورتا ہو یو چھ دے تناس یا زکا چھ دے کالج پروگرام دے خوبیام مشاعرہ دا دیر خوشحال ہے یو شاکر سے نا وقت رے خبر نہ کب شیرو نہ بوئے چھ زما دا ٹول عمر ارمان دے پکے دا کلے دیر خدے جانان دے پکے او کترینا کیپ خدایا بیخی مبخا گولپانا او بخا ایمان دے پکے چاویل چاویل بغس کنا چه زما د ټول عمر ارمان دے پکے دا کلے ډیر خدے جانان دے پکے او کترینا کیپ خدای بیخی مبخا گولپانا او بخا ایمان دے پکے چاویل بغس کنا پتر برانو کے سیوا دا ما زرو ویل چه نا پر رقیبانو کے سیوا دا اس هغه بیماری می د قام ستر ګول راغله اوس دغه بیماری مونږ شاعرانو کې سیوا ده چې خبر یې اورم خبر خد زړه نه کومه خبر کوم خود خبرو کاروبار نه کومه او خکولیا خرچه چې در تکم شي زر ځان خپکه خکولیا زس د پوډرو کاروبار نه کومه چې سلور تکبیر منظر پسې وشي د دې بازه خلکو زړه بخشي او کم انسان چې د انسان په ژوند کې راشي زړه نه نوځي که زر زله واده شي محبت پاله ومنم زمیرا چې یا مړ شم او یا راپسې مړه شي چې زما ډېرې خبرې به رښتیا شي وخت به راشي ښایست به د یو څو پیسو سودا شي وخت به راشي دا چا چې د پیسو د پاره پرېښی یم یارانو یوه ورځ به مې خپو ته په جړا شي وخت به راشي او تکړه شه په ملا پسې یو څو کنځلې وکا پکور کې به د خپل بچې ملا شي وخت به راشي او چې کله مې دا جیب د قید اعظم بابا نه ډک شو ناشنا خلک به هم زما آشنا شي وخت به راشي اقبال شاکر صاحب چې فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسو پرون چا مړي ته لیکلي وو چې مزې دې وکړې چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی چې فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسو پرون چا مړي ته لیکلي وو چې مزې دې وکړې شاکر صاحب غزل لے چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویریږه مینه سخو انتظار دی لږ د خدای نه ویریږه او تالاشي را له زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه تالاشي را له زر واخله خود مرگ او د ژوند سوال دی اسپیتال ته زم بیمار دی لګ د خدای نه ویریږه او تا د خزه په سر پرېخول هغه دواړه جنتونه یو دی مور د بل دی پلار دی لګ د خدای نه ویریږه او دا منم چې خېسته یې د دې درست جهان خونه ګران هر سړې دی یار دی لګ د خدای نه ویریږه او دا سی بن په بن راتاو شوې خو غریب یې مجانان مزدورای لزم اسار دی لګ د خدای نه ویریږه او اوس په د ټپې وکړه اجازت پہ
چه دا خو بخون کهی چه مستا پا سر پانسه تخی جایی دا سی بسوک وی چه زیم او تا دولای تخی جایی راغلی نوی چه دا تلو خبر اکلی راتا دغا خبر می دا زر سم دی مرای تخی جایی او زما پا دمر غریبای پور خندا مکوا که دو واده کلی نو دا کم دی سپوک مای تخی جایی چه واده دا سوات نو که و کور پا پی خور که واخلا بیا مزدوری که وسم وور پا پی خور که واخلا د بچو مور میرا تسه یاد کلی در بولما زستا چه سخو پی جو مور پا پی خور که واخلا چه بی جانانا مازیگر ده پی خور ده یار زمان مرور ده پی خور ده تو رشپ ده یخ باران ده ستا دیدن ده دو کسانیو یو سادر ده پی خور ده و پرنا پرنا چه تو رشپ ده یخ باران ده ستا دیدن ده دو کسانیو یو سادر ده پی خور ده و پرنا و رزم دلاسو نراکاگی جانان سمر زورور ده پی خور ده ویل چپشا خبر نه تا با ملکی دامی لور ده دامی سخر ده خوار شیف پی خور ده